چې یو سړی و خر ساتلی و، نو په هغه خره به هغې غریب مزدوري کوله. چرته سره چلوله پټو ته، نو په سره کې یو ملغلره بیا مونته، چې ملغلره بیا مونته، نو خیال یې وکړ چې هلکه ستا نور څوک دي، خو یو ته یو دی دا خر دی، او دغه خر په برکت چې دی ته پاللی کېږي. نو دا داسې ښه مری ده، راشه دې خر ته یې په غاړه کې واچو. نو ملغلره خر ته په غاړه کې واچو. چرته یو جوهري پې راپېښ شوی دی چې کتلی دي چې اوفوی دا خو ملغلره ده، او دا خر والا د دې خر په غاړه کې اچولې ده، دا خر والا ته پته نشته چې دا د 100 روپو ملغلره ده. ورته ویل کاکا دا مری خرڅی نه؟ نو خر والا ورته وی چې ولې نه خرڅوم؟ وی په سوی ورکې، وی خو چې څه دې راکړه؟ هغه ورته یو 10 روپۍ رئیس دي. نو هغه وخت کې په 10 روپۍ 10 خر کېده. 10 روپۍ چې خره والا کتلی دي لیونی شوی دی، او زرې مری را پرانیستې ده د خره د غاړې نه، هغه سړي له یې ورکړه، او اوس په یو منډه روان دی، چې هسې نه چې دا سړی بیا را واپس نشي چې نه عالمه. جوهري ځان له په منډه روان دی چې د خره والا ته پته ونه لګي چېرته چې دا د 100 روپو ملغلره ده، او خروالا ځان له په منډه روان. جوهري هغه مری یوړه، او ډېر اعلی مالوچو کې لاندې باندې او ښه بهترین بکس کې کېښوه، ډېر په قدر او په عزت. لکه د زرګر دکان کې تاسو وګورئ د سرو زرو کالو د پاره څه ښایسته ښایسته بکسونه جوړ کړي. څه زمانه پس بادشاہ ته د هغه ملغلرې ضرورت شه چې کومه ملغلره کال پس په سپای کې یوه خېږي. اوس کال پس سپای کې یوه د دې څه مطلب دی؟ دا معنا ده په دې سمندر کې سپای داسې یو شی دی، داسې بند دی چې اسمان کې ګړګړ وشي، نو دا سپای د سمندر د بیخ نه روانه شي، او پاس سر تراشي، او دا خوله پرانیستی شي، او داسې وازه خوله ونیسي، نو چې ساس کې پکې راوغورځېږي. که یو ساس کې باندې دا سپای بند شوه او سمندر بیخ ته لاړه، نو هغې کې کال پس دا یو ساس کې نه یو ملغلره پیدا شي. دا یو قیمت بیا لکونه روپۍ. او کدی سپای هرس کو او خلای وازه نیولې و دویم ساس کی تم، نو کال پس پکې 2 ملغلرې وي، خو د دواړو قیمت دغه یو عمره نه وي بیا. نو ځکه مولانا روم وایي چې کاسه چشم حریصاں پر نشد، کاسه چشم حریصاں پر نشد، تا صدف قانع نشد پر در نشد. وای د انسان د سترګې دي دام د هرس نه ډکی، خو چې لږ شی راشي ورپسې نور وی، چې نور راشي ورپسې نور وی. تا صدف قانع نشد پر در نشد. لکه هغه سپای چې دویم ساس کې تخله وازه نیولې ولري، نو قیمت کم شي. زما عزیزانو، بادشاہ وی چې ما ته ملغلره پکار ده، خو هغه ملغلره پکار ده چې کومه کال پس په سپای کې یوه وځي. دې جوهري ووی چې ما سره شته،
منډه کړې ده او بکه سره اغستی دی چې پرانیستی ده چې ګوري ملغلره 2 ټوکړې پرته وه ماته وه دی جوهري ورته وایي چې بیړه دې تباه شه د خره په غاړه کې خرواله اچولې وي نو نه ماتې دی او چې ما په بکس کې دومره په عزت او مالوچ لاندې باندې نو ماته شو ملغلره ورته وایي چې زما بیړه مه تباه کوه جوهري بیړه ستا تباه شه خره والا که زه د خر په غاړه کې اچولې ومه نو خره والا ته دا پته نه وه چې دا د 100 روپو ملغلره ده کني زه به خره ته غاړه کې نه اچولې نو اوس ما ته ولې شوې ما ته ځکه شوم چړه مې وچاودو چې تا ته زما قیمت معلومو او په دومره سپک قیمت ته واغستم په 10 روپۍ که خرواله زه د خره غاړه کې هم خو هغه ته زما قیمت نه معلوم تا ته پته وه چې دا دومره اعلی اوچت شی دی او بیا دې په دومره سپک قیمت واغست د پاکستان مسلمانان کافر کا په قیامت کې دوزخونو تزي او په عذابونو کې مبتلای واغي ته قیمت نه معلوم د سردار کونین صلی الله علیه وسلم نو ورته قیمت معلوم دی د قرآن نو ورته قیمت معلوم دی د حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو بدبخت قومه څه به کوئ چې د قرآن غوندې عظیم کتاب موجود دی د حدیث غوندې عظیم کلام موجود دی او ستا د ملک فیصلې د پیرنګي په قانون کیږي ملک د ملک به ورځ نه ګورئ ملک د ملک دا د زید عمر بکر خبره نه ده ملک د ملک به ورځ نه ګورئ دا په کچرو کې چې په لکونو خلق ولاړي او د زندګۍ فیصلې د پیرنګي تعزیرات ته وړي وي دا خلق به څنګه خو قرآن غوندې عظیم کلام په دې الماری کې پروت دی دوړې پې پرتی وي ماشومان وله راولېږئ چې ورشه که سبق وی که نه وی قرآن خو به وشلی لږ که نه دا غوندې عظیم کلام موجود دی او ته د زندګۍ فیصلې د پیرنګي قانون ته وړې کیږي به څه اوس نظام اسلام او نظام اسلام چغې وایي نظام اسلام چلول زده که نو بیا د نظام اسلام چغې وهه په نظام اسلام اول ځان پوه کا بیا خبره ده چې روټي خلاص ډیر دي ها کولو والا ډیر دي لیکن نظام اسلام اوخو پیژنه چې نظام اسلام څه ته وایي نظام اسلام دې ته وایي چې سردار کونین وصیت کو یو امانت پرېښو صحابو ته چې زه درنه لاړم او دا امانت دی که دا امانت هم خیانت کو خو غرق یې او که امانت محفوظ ساتلو نو بول بمبالای سردار کونین وفات شو اختلاف شو اهل مکہ و اهل مدینہ کے اهل مکہ و اهل مدینہ کے زه افسوس کوم پاغه خلقو چې خالی پروټه درنه قرآن هیر شو په چای درنه قرآن هیر شو د یو چرک پاډو کې درنه قرآن هیر شو قرآن خو اٹل قانون دی اٹل یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ادخلوا فی السلم کافہ
الله وی داخل شي په ټول اسلام کې، داخل شي په ټول اسلام کې. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، او تاسو تابعداري د شیطان د لارو مه کوئ. نن دا خبره څنګه کې چې سخوشو کنه سخوشو کنه سخوشو سوشو راشي چې څه شوي دي چې نن د لاهور جنگ اخبار کې درته وښیم چې څه شوي دي. کوم ملک چې تر اوسه پورې ډلې سمې نه شوې، نو دا نور خلق به څنګه شم شي؟ ډلې سمې نه شوې. یو ډمه د هغې ته ملکه ترنم وایي. څه شی ورته وایي؟ ملکه. نو ملکه ترنم زه به بل څوک څه ګرموم، بل څوک څه ګرموم. دا ورسک بند کې وایي سوری شوی دی که څه چل شوی دی، نو کله به چې یو شراپ شي داسې. ملکه ترنم بل به څوک څه ګرمه. تاسو سال جوړ کړی دی په کورونو کې. د ستاسو کورونه څه شی دی؟ هغه کورونه چې د مارغانو نر چرګ به په کور کې نه ساتلو، نر چرګ. هغه کورونه نن د ډنتوب اډې دي. هغه کورونه نن په شرمونو شرمېدلي دي. چا نه بګیا وای من از بیگانگاه هرگز ننالم، من از بیگانگاه هرگز ننالم که با من هر چی کرد آشنا کرد. د قوم سال دی، د حکمران طبقه سال دی. کیږي بس پاکستان یو مسئلې ته پاتې دی چې مولا نه تپوس کوي چې جی کا ووټ ورکو که ورنکو. زه څه خبرې، ما ته څه پته ده؟ ووټ ورکو که ورنکو، ووټ ورکو که ورنکو. ته تر اوسه نه یې پوهېږې سر دې د چرګانو چټوشه. ته تر اوسه پورې پته نه ده لګېدلې چې اوس دې د ملا د پیازه زوی ځان نه جوړ ووټ ورکو که ورنکو، ووټ ورکو که ورنکو. واورئ تپوس رانه چا وکړو دا 13 وړه غاښونه په دې سوک پې ماتو. زه د داسې بې ضمیره قوم ملا نه یم، زه د داسې بې سړیتوبه قوم ملا نه یم. د دې د اسلام سره څه کار دی؟ دې خبرو اسلام سره څه کار دی؟ تاسو د کومه داسې په اسلام مړه مړه یئ چې هله په دا یو ټکي کې چېرته ګناهګار نه شي. خپل کار کوئ، کار. سهاره راسې ما نه څوک کار کوئ درته ما نه تپوس وکړه. کوم قوم چې تر اوسه نه یې پوهې دې نه پس به ته څه پوهې؟ وایي مار چې سوړې له راورشي هغه هم سم شي، ته د ګور غاړې له راغلی سم نه شي. سم نه شي. نظام اسلام وایي څه ته؟ نظام اسلام معنا څه ده؟ نظام اسلام دې ته وایي اهل مکه او اهل مدینه کې اختلاف پرېوت. امیر بچو کی د رسول الله نه رستو د مدینه خلق وی چې زمون ملک دی، زمون وطن دی. تاسو د مکې نه مهاجر راغلی یئ، تاسو څه کار دی؟ امیر به زمونږ د مدینې د خلق. جګړه وه جګړه وه. بیا ویلې منا امیر و منکم امیر. یو امیر به د مکې وي او د خلق وي او یو به د مدینې د خلق وي. ابو بکر صدیق پاسېده وی غوږ کېده یو حدیث واورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم. یو حدیث واورئ.
قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الائمة من قریش. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې امام چې دی هغه د قریشو نه. نو اے اهل مدینه تاسو قریش نه یو د پیغمبر حدیث. اهل مدینه وې چې اقال رسول الله هكذا. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سی ویلی هغه والله قال رسول الله هكذا. دا د پیغمبر حدیث. اهل مدینه را پاسه ده او وی چې پیغمبر ویلی دي چې امام به د قریشو نه. نو ابو بکر په قریشو کې تانه لوی او چت ببل څوک لاس ورکو دغه په لاس بیعت. یو څو صحابه او د بیرو د بوټي لاندې ناستو او تمام اهل مدینه د صدیق اکبر نه بیعت. صدیق اکبر امیر شو. چې امیر شو عزیزانو رالو سباش صادرونه پوگا چولی بازار تروان. عمر فاروق ورته چرته زی وې دا صادره خرصوما چې بال بچ لپه سوړه واله. هغه ورته ته خانور شو د تمام عربو. اوس صادره څنګه خرڅه په بازار ورته امارت په خپل ځای دی او بال بچ له روټای پیدا کول په خپل ځای. روټای به پیدا کم بیا به د قوم خدمت کوم. نو خزانه ته بوت بیت المال ته بوتلو پاوړې د سړی په سر د امیر المؤمنین کور ته مقرر. پاوړ امیر المؤمنین دغه توای. بیا ورته خزه وای چې انار ته مړ کیږي. وی پیسې نشته دا ستا په نامه چې کوم وړه راځي په نیمه خېټه یو څو ورځې روټۍ وخورو دا وړه بچ که دا به خرڅ کم تاله به پې انار راوړ. اته ورځې هغې په نیمه خېټه روټۍ وخوړه یو سیر وړی ابوبکر له ورکړه هغه یوړه واپس بیت المال کې داخل کړه. ماښام کور ته راغی وی انار وی بیبي انار خو لا څه کوې استا وړه مې بیت المال کې داخل کړه او آرډر مې وکړو چې دې نه بعد زما د ښځې په نوم باندې نیم پاوډر رالیږئ. معلومیږي دا چې زما ښځه په نیمه خېټم گزاره کولی شي. نظام اسلام دې ته وایي. قرآن کریم نسخه وه د کجورو په پاڼو لیکلی شوې وه. د اوسای په سرمن لیکلی شوې وه. د اوښ په دې کوب کې یو پلن غوندې اډوکی د پاغي لیکلی شوې وه. دا نسخه د سردار کونین نه رستو د قرآن پرته وه. پرته وه یو غزا وشوه پکې ډېر قاریان شهیدان شو. حضرت عمر راغی او ابوبکر صدیق ته ووی چې دا د قرآن نسخه به په یو ځای کې راجمع کو او بیا لیکو دا قاریان شهیدان کیږي هسې نه چې دا نسخه ګډه وډه نشي. ابوبکر صدیق ورته وایي چې استغفر الله په خدای مې دې قسمی که زه هغه کار وکړم چې کوم کار پیغمبر نه کړ. پیغمبر په یو ځای کې نسخه جمع کړې نه وه نو زه هغه کار څنګه وکړم چې کوم پیغمبر نه کړی. دې ته وایي نظام اسلام چې د قرآن نسخه یو ځای کې را جمع کولم چونکې پیغمبر نه دی ویلي او هغه نه دی کړي نو زه ورته نه لاس کوم. نن تاسو وګورئ سهار ریډیو لګېدلي جائیں گے جھوم جھوم کر ریفرینڈم کے لیے واہ واہ نظام مصطفیٰ واہ واہ نظام اور سره دبلې غږی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم د هغه دبلو سره اغسته کیږي چې هغه به وي
چې کوم ځای دا आवाज هم رسي هلته د خدای لعنت وري. نن په ملک کې وګوره یو غزل یو چاربیته بې د خدای او د رسول د نوم نه نه دي ورسره تبلیغېږي. څه انجام به یې د دې قوم وګوره. که تاسو یې پلان عربو کې کېږي او پلاني کې کېږي عربو کې کېږي عرب د ځان له غرق دي ټول. 10 لکه یهود دي او ټول عرب یې په مخ کړي دي بیړه یې ولا تباه. په دنیا کې مالدار قوم کده مسلمان دی او په دنیا کې د یو قوم غیرت دا وخایه چې 20 کاله وشو قبله اول بیت المقدس دی یهودو په قبضه کې د تر اوسه نه د خلاصه کړي. دا غي پیسې خو ټوله تاو ما وخوړي. دل تراشی دا ټپوسان او مارغان را ټولې په 3 او 4 لک روپے یو مارغان. دلته تفریګاونه جوړ کړیو مونږ ورته تالاونه جوړ کړیو چې راځه ورته بربند لام وای هر شی پکې ملایي. عربو خبره مکوا مسلمان خبره کوا چې نن د مطلق مسلمان څه پوزیشن د هغه وصیت متعلق چې کوم وصیت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کړو چې ترکت فیکم امرین کتاب الله و سنت. عزیزان سکسانو د زکات نه انکار وکړو چې پیغمبر وفات شو اوس زکات نه ورکو مونږه. ابو بکر صدیق اعلان وکړو چې غزا ور سره وکړي جهاد وکړي وایو سرونه قلم کوي. حضرت عمر ورته راغی لږ نرمي کوا پیغمبر خو به نرمي کولا. ابو بکر صدیق ورته وایي چې پیغمبر که نرمي کولا نو هلته قرآن نازلېدم شروع جبرائیل راتلم شروع اوس دین مکمل شو یا به کفر یو یا به اسلام. دیته وایي نظام مصطفی دیته وایي نظام اسلام. 102 سال د ابو بکر حکومتو 102 سال. عزیزانو چې څو وخت کې مړ کېده 15 سيزونه و د بیت المال ور سره بس نور د ابو بکر په کور کې هیڅ نو جارو وهلی شوی و. بس یو خوا چې ململه به د دې پای راوباسي یو د لرګي کاسه وه چې دې کې به روټۍ خوري. 2 جوړې جامې وې یو د اوړي او یو د ژمي یو لوی صادر او د خامتا چې دا به اغوندیم که مړ شیم دا به د کفن وي. زما عزیزانو چې مړ کېده لوړې ورته ناسته وه بی بی عایشه او ورته وایي من لا یزال دمعه مقنعا من لا یزال دمعه مقنعا فإنه في مرة مدفوق. بیا ورته ابوبکر وایي چې بچیه زه چې مړ شم نو دا د بیت المال 15 سیزونه دي زما په کور کې دا 15 واړه په منډه 100 عمر فاروق ته داخل کا سٹور کې جمع کا زه چې مړ شم د بیت المال شی زما په کور کې حرام دی ځکه چې خدمت به منقطع شي چې خدمت منقطع شي د بیت المال مال د هغه چا دی چې څوک د قوم خدمت کوي. څوک د قوم خدمت نه کوي د بیت المال مال هغه د پاره حرام.
دې ته وایي نظام اسلام. د نه وروستو د یو څو کسو په انتخاب عمر فاروق امیر شو. چې امیر شه څو ورځې تېرې شوې، باغ کې ناست دی، کمیس ته ټاکی ګڼي. د مصر سفیر راغی، تپوس یې وکړه چې این خلیفۃ الاسلام، د اسلام امیر چرته دی؟ خلک ورته دي نه مخامخ د کجورو د پاڼو په پوزي ناست دی او کمیس ته ټاکی ګڼي. چې دی ورغی عمر فاروق ورته داسې وکته، خو چې وی کته نو هغه باندې لړزه ولګېده، پا سفیر لړزه ولګېده. عمر فاروق ورته ویل تعال لا تخف، راشه یریږه ما. ولې؟ ورته زه سفیر یم صاحب، دا کاغذات مې راوړي دي، خو یو عرض کوم چې د مسلمان قوم داسې امیر وي والله که تر قیامته په تنزل کې پرېږدي. ناس په ځمکه کمیس ته ټاکی ګنډې او د سترګو روب دې داسې دی چې والله په ما دې لړزه راوست، خالي په کتو. اوس مونږ ته چې څوک وګوري لړزه به پرې راشي. مونږ خو داسې څیزونه یو لکه یو درې څلورې جړاګان، نو خپلو کې صلاح وکړه چې راځئ دا ټول خلک شوکې کوي، لارې شوکوي، دا مونږ څه بلاوالي. نو یو درې چې دی په جوارو کې پټ ناست دي او یو یې په لار کې کینولی چې څوک راشي 13-19 مونږ ته آواز وکړه به در به شو به شو کوو. په دې کې یو خروالا پې راغلی، کولال و لوښي خرڅ کړي و، لخته ورسره وه. چې راغی دا اجړا ورته وایي چې کولال کاکا وی ودرېږه. وی ولې؟ وی مونږ غلیو لار شو کوو. هغه چې خبرې اورېدلې چې وایي دا خو اجړا دی، بس هغه د خره لخته خو ورسره وه که نه، چې تړک شو په دې غوږ یې وویل ودرېږه. منډې کې هغه نورو جړاګانو ته اواز کوي خورې راوځئ. هغې وی څه دې وکړی؟ ویل ویې پېژندو، مونږ یې پېژندلي یو. تاسو پوه شوئ؟ مونږ یې پېژندلي یو. مونږ سترګو ته هم چې څوک وګوري نو پې لړزه به ولګي. دې ته وایي نظام اسلام، دې ته وایي نظام اسلام. یو ښځه راله او شکایت یې وکړو چې عمره دې خوره شه. عمر فاروق ورته راپاڅېدو او لارې له ورته را نظام اسلام درته خیر. په منبر ولاړ دی خطبه وایي، یو غلام راپاڅېدو د ګریوان نه یې ونیو منبر نه یې لاندې راکوز کړو. ورته ویل ولې بچیا؟ وی دا د پیغمبر منبر دی، ته په دې خطبه نه شې ویلی. په دې به هغه څوک خطبه وایي چې په چا کې عدل او انصاف. ته ظالم یې. وی چې ولې؟ وی په مال غنیمت کې څادرې راغلې وې، مام تی کمیس جوړ کړی او تام تی جوړ کړی، زما کمیس لنډ دی او ستا اوږد دی، معلومیږي دا چې تا ځان له 2 څادرې ساتلې. نو تا امیر المؤمنین نه یې، ته ظالم یې. حضرت عمر لاندې ولاړو، دنیا ناسته ده په مسجد نبوي کې، او زوی یې راوغوښتو چې بچیه زما دا کمیس اوږد ولې جوړ دی؟ پلاره ما یو خپل څادر هم تاله درکړی. چې غلام ته دا خبره وکړه، ورته زه اوس وخېږه منبر ته خطبه شروع کړه. دې ته وایي نظام اسلام. ته به د نظام اسلام په ملک کې یو سپۍ ته ووایې چې دې خوا راشه، یو بابو ته به وایې چې او بابو صاحب دې خوا راشه. دې بابوګانو اکثر دا چشمې داسې چولي په دې ځای
देखो राशा चपड़ासी थे भी था सूख दे पागल बचे बाबू साहब लग बार राशा ओ बहु वेले सही निजाम इस्लाम दे तवई चामीरुल मोमिनीन तवई जो उमर फारूक का दे फराश पमंडा वाला रात मासूम गए के और तलो उमरा पदी में पोया का चिदा कुरान यवाजिस जमुंग द पारा कानून दे और कस्ताउम दे उमर फारूक वर्तेल दार चा द पारा दे अर्चा द पारा वेरचा द पारा दे वे जमा दागी क्या मस्ता अमानत दे स्ताजोई मा सर जिना करे दा दागी न पैदा वे चखावे वे बीबी पे मखा देखा कोर तरागे जोई द सर नरौनी और देवाल सर डगरे वाले और जल्ला दे रो वक्तो वे जमा कानून दा दे द कुरान च जिना चा उकड़ा और वादशवे नहीं सल दुरे हुआ है लगावी के जरगी वाला ले चो मरस्ता दा जोई कुरान ढेर मजेदार लुली खुदाए द पारा माफे का उमर फारूक वर्तवी द कौम बची में चरे माफ कड़ी नदी वल्लाह का जोई माफ कमा अमीरुल मोमिनीन वर्त वलार दे जोई सल दुरे लगाओ कुछ सलमा दुरे उला गोलो रो गुर्दे दो लते टकोले रागे पदे मखे वर्तला सुवाल वेल बचिया कतमड़ शो मुंगा खख करे नुस्ता मुलाकात ब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सरूश दाद दुरू वहली जख्म न वर्तो खाया और वर्तो चे पैगंबर ता चिकम कुरान प्रेखे हो उमर पिदा से अमल करे चिपकूर रागलम नु सरफे नकड़ा लक्सा चितेर्श इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन देता वही निजाम इस्लाम देता न वही निजाम इस्लाम च मुल्क टोल दगलो डी पुदे तरो सयो गल नलास गोस नशो मुल्क टोल द जिना डी पुदे तरो सयो जिनाकार संसार नश मुल्क टोल द शराबियानो डी पुदे मुल्क टोल द शराबियानो डी पुदे यो शराबी पर दुरो न वाले देता हुई निजाम इस्लाम जगीनी से यो बदहाल जोड़ निजाम इस्लाम और निजाम इस्लाम और निजाम इस्लाम के दखल कोड़ो दखले न बुटो जड़ो कलेजियान खल को उल्टिकले दा निजाम इस्लाम दे सके दा निजाम इस्लाम बिया द उमर द मर्ग नरुस्तो उस्मान जिन्नूरैन खलीफा उस्मान खलीफा साजिश वर्त जोड़ शो पकोर के वंश फौज और पुलिस और दावर तराला चिसू को मड़ई को तुरी पे चलो अमीरुल मोमिनीन उस्मान जिन्नूरैन वर्ता हुए च कमकार पैगंबर न दे कड़ा जनक जमा जान दिलार शी खुद दी जान दे बच कोर के नास तो रुस्तो न पे हमला उशवा कुरान लुस्ता और रुस्तो ने पतबरो वालो फसयक फी कहमुल्लाह दायात वे और द सर माजरे प कुरान वर प्रेव जमाजीजानो देता वही निजाम इस्लाम देता वही निजाम इस्लाम दा उस्मान सड़े वाला राह है वे पैगंबर रा ले गले में यो मन शात में पकार वे के ना बच्चा के ना कर नानन चिदा पर मुल्क साहब अदालो गोट गोट सारबो चले निजाम इस्लाम यो वजीर दे जमा गोंदी ती पिंज जोड़ीगी नागम विच निजाम इस्लाम
نو ما ورګه چې درشم الته درته کېنم چې یاره داس چل دی چې 2000 روپۍ مې پکار تاسو خپل تجربه وکړئ.